السلام علیکم زمان رانې پیغام چې کوم دی طالب ندان د پر د ګور په مدینه کې ته وخت لري طالب ندان په مدینه کې په پاک زمکه باندې ته وخت لري د جانان زمکه ده طالب ندان تا ته ویمه تا ته مستا کو د نور شیطانان ته ویمه ګور زم په خبرو خپه کېږم طالب ندان اکثر مونږ د ناتونه اورو اکثر مونږ نظمونه اورو کنه زم په خبر لګه توجه ورکې اکثر زمونږ ناتونه نظمونه د دې خبر نه ډکته چې یا الله زما زندگی په مدینه کې نصیب کی یا الله زما زندگی په مدینه کې نصیب کی دا اکثر زمونږ ناتونه نظمونه د دې خبر نه ټول ډک تر دې شاعر نه بډکی چې زندگی می په مدینه په کوسو کې تیر کړل او چې په مدینه کې مرګ راغی په مدینه کې راته ژوند نصیب شي ګوره تش په مدینه کې په ژوند تیرېدو باندې هیڅ نه کیږي قسم درته خورم تش په مدینه کې په ژوند تیرولو باندې هیڅ هم نه کیږي د کم جانان چې هلته پروت دی په مدینه کې کنه منګ کم اس کم د اغه جانن په نقشو قدم د تلو د لپاره تیارم نه یو طالب ندان تم په دغه پاک از مکه باندې پروتې د مدینی په زمکه باندې ته پروتې د مدینی په زمکه باندې خو ته د خپل شیطانت نه بهر نه راوځي ته خپل شیطانت ته نه پردې قسمه قسم خلکو خلاف ته پروپاګاندا ته کوي یار خبره ده چې زما یو ویډیو رااله موږ سره یو ملګری په دوبه کې موږ سره د اوفیس سټاپ یو فیمیل موږ سره په گاڑی کې شاته ناست ون زما ملګری ویچار یو ټیک ټاک ویډیو جوړ ما وته چونکی ویچار کدا کار خنه دی ما جوړه ودا ویډیو خو بار هله غزید کو هغه ویډیو موږ جوړ کړل خو بیا وته مچ د شیز ما اپلوډ کوه خیر هغه سره زما لګ اختلافات را له دا ویډیو ډیره مخکنی ویډیو خو دا نن سبا کې غ اپلوډ کړل دا ویډیو بیا ما وته ټلیفون کړو خو حالت نه ډیلیټ کړل خو چې طرف نه دن ته د هر طرف نه دا ویډیو میلاو شو دوره خو ما ته پته را چې ډایرک وته نه میلاو شوی چا وته را لګلې ده ځکه چې د شیطان کار خو موږ نه پرېږدو کنه موږ ته خو چا خلاف یو ثبوت میلاو شو او بیا خو چې کوم دی نو ویراشه ما مزوی دلی بنې دی نو تقریبا دغه ویډیو میلاو شو په پیجونو باندې اپلوډ کړ مختلف پلیټفارمونو باندې هغه دغه د سوشل میډیا اپلوډ کړل ما او ته ګوره ډېر دوی کسو چې تقریبا دا کار مه کوه دا کار مه کوه زم انسان ما اول خبر دا ده چې ما دې کې داسې غلطي نه ده کړې